Não. Traz a bim me matar, bim. Um staca, meu. Tá, ele tá parecendo que está. Ha, tá dessa bim me matar, barcaram. Oi, zar. Tá, tu é. Ah. Sabe de muitos caras. Au. Mas já que é de catilidi. Tata. Pas chaque de catelli di marta. Palta. Oui. Ah, samdir me ta catelli di. Oui, eh. Chicha ki mizan to ko to be mizan selfie wa gish be mikal sume to li gal ari mal samdir tarif ko. Oui, as khasta makeup te kade wali kha. Ma ta kho bahar da khpli gwa pa shan khkari. To na badranga ga pragen. Aga tiki jibidi. Ah, ashi. Matlab? Matlab me da de kana. چه تا دخپل زان نوزگاره چی دخپل سیلپیانو نوزگاره چی دخپل میکپونو نوزگاره چی نو بیا پس اما تا دنیا خیالو ساتی دنیا؟ اه الی خا نو دا دنیا کیسا اوس ترتام درو رسیدا نو دا رسیدا بانو زمان پی دخپووینی سر لطیلی دی او دا سروینی میخپول پی راغلی دی ما و تشپیشو گیری کلی دی او چه کل ما پسل تایار که نو تا بی بیلال برا پا کوتاو خاتی او پررررر پا کوتا دیونیستا وی ستا دا مور نبسوک تایار اخوری اه؟ ستا دا مور دا لس سوک تایار اخوری شی او ای دا سی غط ریپورتر دا جتالی ریپورت راو رسو زما خبر واورا ما شندل و نوسته ندا ما سما خستان نور لخورا که اس تی هوا رالا او اغا او نوستا نو دیکی زما سا کسور ده زما مور چه دین نوالی دوده خوری تا خو زما خومان تشکل زما بوجه دی تشکلی سده خات شکلی سده یو خواه یول سده مور کرو لگل او چه کم تیار پسر چه دنیا دی مور نشی خوالی اغی کستا پیسی نکی دی اما تللی وا نا ادی اون استانو سا مرغو خوالو سا با دیوالو نا وا یولا گولیا بیو کنه دنیا دا خبر سیده خو اه دخلا دا خبر مکوا خلق بیووری خاله خو به ووري ته لکه گزاره کوا دا کور خزه را غونډی زما مور بوډی ده اپا درم پایا ګوره بیا هم نیمې درم پایا ته وکړي او داسې سر ولوچت کړي او تا زما دنیا داسې ونیشته ته خبرې چې په دې باندې څونه خرچې شوي دي ښه دا د کوټې سر چې زه ټول جاړو کوم نو مور خو دې کلم په دې اندر پایا ونه خاته خو د شیطانۍ کار وکړه نه نو بره راپسې وخته او کتلې چې ان ګور مې دا دنیا سمه نوم تلې ده او که نه واوره خبره واوره اوس ته په دغې پوهېږم لاندې انګل خو دې جارو نه که د شیطانۍ دپاره بره کوټې ته خیږي او د دې ځای نه جارو بانه کې او اسې کوټه باندې چې نو جارو وخې او لاندې بره ګیر چاپېلو چې مور خو مې نه ده را روانه خواښې خو مې نه ده را روانه څوک خو مې ویني نو بیا را چې د غلیا بندوبست وکړي او چالی ورکړي د کوټې دپاره تله سهارنې دپاره خیږي ای دنیا پرېږده دا راته ووایه چې ستا بیبي کومه په کور کې کښېني هغه خو م ټوله ورځ د مرجانې کره او تا کره او ما کره ګرځي او ای نوې ټپه واوره مور وای کومه زما په خبر کې بنه راتانګي مور دې الیکشن کې اوټونو لودريږي او اوس سحر وختي سادر پسر کې او تا کرا او ما کرا اوټ بمال را کوي اوټ بمال را کوي دا اوس نوې لوبه شروع ده سو بی بی کمپین هم شروع ک نو موږ ته خلا کې کټم نه دی ملو شوی هه ټیکټ ولې موږ چرته روان یو سر اوسې خوند وکړه ټیکټ دا الیکشن درته یادوم ما دا الیکشن ټیکټ مونږ ته لانه دې ملو شوی یا بیبی ته خو کمزورې خو دې چې ته د شپې به ګرځېدلې چې ته په نالۍ کې به خدای مکې را پروتې ته دې خو ډېر ګرځېدلې یکلویا چې دا ټیکټ به پسوی ها واه اے دس چلو کا کنا بس دری ٹکٹ را والا یو ٹکٹ بس تاشی یو بزماشی او یو بابی بیلے ورکو بس دری ٹکٹ زم کا بس تی تو خلی ونے شی خونی وے وے چلی ونے شی ونے ولے ٹکٹ اصل دالی دا چ سوک ٹکٹ اخلی دالی ونی دیسا پاو تو بو تو ساری اوس پ می مور دا خیر اوٹونو تو دری گی او کلا ایمینے شوا او جاندی برا والی سب بغوانو پلے لو لگے او سو پٹو کیو لگی او کلا پاتم چنو منگ لو تیرے مات خراب بار بخلک لی ونی کی ایکولیا دی مازګول می کنه تاسو تاسو یو آیډیا رااله به ما دی وټونو کې ته هم ودریګا خېټه دغه ډېر ډېر بدبختاری او بیبي تا په خپل وې چې بډه خزر چې ته برا پروسی کار براتو ګوري